ته دا عقیده لري چې دو صحابه و د فاطمه رضی الله عنها په کور حمله کړې ده؟ 10 ورځې اندغو کې لګیا یې نه. ولې دا تاسې چې په دې کې لګیا یاست چې صحابه و په ابوبکر و عمر و عایشې باندې لعنت وایي؟ هغه صحابه و هغه هر چی شی و که ته دنیا هر چی شي دغه ته سیټ ته که ته ځان خپل خدای سره پیش کې ته به څه ور جواب ورکوې خدای ته؟ زه به الله ته دا جواب ورکوم چې ای رب تا په قرآن کې د صحابه و دفاع کړې وه، زه د تا بنده وم، د تا د دې بندګانو مې دفاع کړې وه. چې څومره امت ده ته پیغمبر هدایت نه وسته نه د پیغمبر هدایت نه ورسته د هر یو انسان خپله لاره ده. جواب دې واورېدل که بلې خوا ته مه ځه. تا له ما نه پوښتنه وکړه چې ته به الله ته څه جواب ورکوې. ما درته وویل چې زه به رب ته دا جواب ورکومه چې ای رب تا د صحابه و دفاع په قرآن کې کړې وه، ما د تا د هغو بندګانو دفاع کوله. تاسې توهین و سپکاوی کوې، لعنت ورباندې وایي. ته به رب ته کوم جواب ورکوې؟ اوس د ما سوال واوره، اوس د ما سوال چالاقي به نه کوې. ته به رب ته کوم جواب ورکوې چې ته د صحابه و د رسول الله د ناموس توهین کوې؟ ته به رب ته کوم جواب ورکوې؟ مهرباني ایمو جواب ډېره ووخه. قرآن مجید چون نازل شوی ده؟ قرآن مجید په محمد رسول الله نه په محمد رسول الله نازل دی، به صحابه و نازل شوی دی. صحابه و ذکر دی ورکی الله جل وعلا تر سلو زیاتو آیاتونو کې د صحابه و ذکر کړی ده. مدح یې کړی، صفت یې کړی. د دنیا صفات قرآن ډک دی، د دنیا صفات نه ډک ده، د خدای صفت نه ډک ده. نو د الله له صفت نه ډک دی، د دنیا له صفت نه نه ده ډک. مهرباني د دنیا صفت نه هم ډک دی، د الله صفت هم ورکې ده. ښه وایه څه خلاصه ده نوره. نه ته بیا د صحابه به کوم ځای کې راغله؟ صحابه نه نازل شوی دی قرآن. قرآن کریم په رسول الله نازل شوی ده. الله جل وعلا ذکر ده پکې، ذکر ده پکې. او بالکل په لسګونو آیاتونو کې د صحابه و ذکر ده. الله یې د ایمان صفت غوښه، الله یې د ایمان صفت کړی، الله یې د عقیدې صفت کړی، الله یې د شکلونو صفت کړی ده. الله اکبر. درته وی ښیم قرآن ما ته پاتې د مای خیا، ما ته پاتې د قرآن ټول صفات ده. د صحابه و صفت الله پکې کړی ده. د صحابه و صفت کوم ځای کې کړی ده؟ بیا ایمانی په قرآن باندې بیا ایمان لري؟ نه قرآن مجید نه چوک ایمان لري. دا ته ویلي د تاسې نه لري. قرآن مجید نه لري. تاسو دغه قرآن سره د اصلي قرآن نه د اصلي قرآن له مهدي سره د غلط دی وړي. خبر ته کوم کوي دایته غلط پېمی ده، دایته غلط پېمی ده، ته غلط پېمی کی. ها دا د تا مرآت العقول. صبر چالو کېږي بنه، چالو کېږي بنه. یوه ما خبر نظر کوئی کی بیا کنه بد وغسه وعلي سي محترم. د تا په مرآت العقول کې د تاسو قرآن ولا زره آیات ده. دغه لموږ سره چې کوم قرآن ده د شپږ زره آیات ده. د تاسو ولا زره آیات قرآن چیرې ده؟ مهرباني وکړه. مایک دی خلاص کړه، مایک مور بندوي، مایک مور بندوي، مایک دی خلاص کړه. لاندې بټن نه ده، دا مایک دی خلاص کړه. دای ته من زړه ده، دای ته خلک دي، دای ته کردار دي. دلته راشه ما بیا یې نه در بندوي. د تا په مرآت العقول کې صحیح روایت ده چې دا قرآن ولا زره آیات ده. دا ولا زره آیات قرآن چیرې ده؟ سړي خدای لعنت ده، په درغوجن سړي خدای لعنت ده. کمی د تا له کتاب نه اوس درته وښودل او صحیح روایت مې درته وښودل، بیا به څه شی وي؟ بیا به د کتاب دروغ وایي که به زه دروغ وایم؟ د دین ټیکادار خو ته نه یې، څه ټول کتابونه ته ګورې چې دغه کتاب کې مسلمانانو غوږ سي. مسلمانانو دا سړی وایي ودرې یو دقیقه، یو دقیقه. دا اوس د سیاله درته ښیم. ان القرآن دا ده، دا اوس د استعاله درته ښیم. تر دا مذهب دې وګرځېږم. دا د ما کمره غټه کړې، دا کمره څوک غټولی سي؟ دا د ما کمره غټه کړې، دا بله کمره اډمینان څوک سته؟ بس انځوره ده که نه نور یې څه غوټوي؟ ښه نه یو دقیقه، زه دلته د اډمینانو ته څه ټکه ور لوېدلې ده. زه مجبور یم له دې موبایل نه استفاده وکړم، له دې غټ موبایل.
کمنټ والا ته خپل ځان ته مسلمان وایي او دلته لیکل کمنټ کې څه شي کمنټ والا پرېږده له ما سره خبرې کوه کمنټ والا پرېږده دې ځای ته غوږ شه دې زړه سره دا د تا کتاب ده یو دقیقه صبر وکړئ دا صفحه درته غټه کړم غوږ شه دا مرآت العقول ده سم ورته غوږ شه حواله در سره ولیکه په ټولو اغاګانو په مړو زندو په ټولو دې وګرځوه مرآت العقول في شرح اخبار آل الرسول علامه مجلسي د دې 12 جلده 526 صفحه ده ورته وګوره حواله در سره ولیکه 12 جلده 12 جلد है 526 صفحه है اردو باندې مدرتو هم سر دي خلاص دې ځای ته وګوره واي القرآن الذي جاء به جبريل عليه السلام إلى محمد صلى الله عليه وآله 17,000 آية رواية وګوره دا روايت درته وګوره چې په دې ځای کې راغلی یو صفحه ز شاته راځم مسلمانانو غوږ حديث 28 په دې ځای کې ورته وګوره الحديث 28 موثق فالخبر صحيح دیتا علامه مجلسی صاحب وای فالخبر صحيح دا خبره وای صحیح ده او دلته وګوره سی روایتم صحیح ده موثق ده دلته وګوره عن ابي عبد الله عليه السلام امام ابي عبد الله عليه السلام قال وس راځو دی بل صفحه ته دا صفحه څومره ده 525 ده اوس 526 تزو إن القرآن الذي جاء به جبريل إلى محمد صلى الله عليه وآله 17,000 آية ولا زر آياتنا وس إمام دي رختياوي أو كقرآن رختياوي الله وإنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون ميرباني زه تعالی یو خبره وکم تعالی زه به سنیم لغلطه ته ما یو دا نصیحت کولو ته شیان ماته پریدا ګوره علي جان لطفا ګوره بل دا ماته وویل چې ته دروغ دی وویل دغه د تا کتاب کې چې اوس ول زره آیات قرآن ده آیا د تا کتاب رښتیا وایي که قرآن رښتیا وایي د تا امام رښتیا وایي که قرآن رښتیا وایي د دې جواب راکړه د دې جواب زه درکوم که تو په دې شک وي چې مو قرآن ولا زره یو ته دی تو دوره دی د تو دین کې دی هغه مو دین کې ته دین لري نو د خدای په زړه ته مذهب لري دین له موږ سره د دین الحمدلله نبي دا زه رسول الله ویلي منم ته ویلي منی بیا رسا زه خو رسول الله ماته دین راوړی رسول الله چې کوم دین ماته راوړی هغه دین ته منی نه لري ماته هم راوړی دا زم رسول الله نه دا ماته څه شی راوړی څه شی لمونځ درته راوړی نبی علیه السلام یو دقیقه علي جان یو خبر د مسلمانانو په هسي تا ته نبی علیه السلام دین راوړی الحمدلله نبی علیه السلام نه ایمان راوړی دا دین شاب په دې ټول دین کې د اوس نبی علیه السلام منځ راته وخی اوس به د مسلمانانو تم پته ولګیږي چې ته د رسول الله په دین کې لمونځ لرې که نه لرې زه به په دې یو کتاب کې تا ته ښیم صحیح البخاري په دې یو کتاب کې به د رسول الله ټول منځ درته ښیم ته دې په ټول مذهب کې په ټول دین کې د رسول الله لمونځ راته وښیې مهرباني وکړې ستا ته نبي علیه السلام د اختیار دین مونځ کوم ډول مونځ کوو مغه شی پیغمبر کړی راوخی په یو کتاب کې دی راوخی پیغمبر علیه السلام داسې لمونځ کړی مهرباني دا کتابونه چې کوم دي دا خو اوس چاپ شوي دي په دې کتابونه زیات مرتبه لري نو تا ته چا ویلي دي چې نبی علیه الصلاة والسلام دغسې لمونځ کړی لکه دا تسې کوي چا درته ویلي ته خو وایې دا کتاب وروسته لیکلی سوي دي جبرائیل علیه السلام وعلي صاحب جبریل علیه السلام درته راغلی دی چې دغسې لمونځ کوي د نبی علیه السلام دا لمونځ میکائیل علیه السلام درته راغلی اسرافیل علیه السلام درته راغلی ملک الموت درته راغلی ده زیتا سر خلصاوم خبره ته لګوي ښه سدرة المنتهى ملائکه وی درته راغلي ته خو وایې دا وروسته لیکلی سوی ده چا درته ویلي د شیاو عقیده قرآن المونځ څه شی دي دا د شیاو ته پرېږده د تا منځونه دي د تا قرآن دی د تا صحابه دي د تا چې شی دي هغه ځان ته وتړه ته بیا د ما د دین دعوه ماله رسول الله دعوام ويو دقيقة وس متوجه سره وسم راته متوجه تاسو سی وایسته همیشه د دې صحابه او پسې بد رد وایسته عمر رضی الله عنه دې تاسو شه د اوس هغه منی کېده منی مو بد نه چا پلار ته ویل دي نه چا نه کته ویل دي نه بد وایو او مو ته امامانو نه لخي
خیر اوسې. عمر رضی الله عنه د اسلام دوم خلیفه ده که نه ده؟ بس پیغمبر څه پاتې شوی دی، تی خلیفه ګڼي، تی چې شی ګڼي وې ګڼه. ما له تا نه پوښتنه کړې ته ولې بل چیرې غورځې؟ ولې بل چیرې غورځې؟ ایوه خبره ته وکړم. عمر رضی الله عنه سیدي علي رضی الله عنه زوم ده او خپل لور مبارکه ورکړي ام کلثوم په نکاح باندې ورکړي. حدیث کې رسول الله پرېخو ته صحابه ته راغی، صحابه منځ کې پرې د ایمو مخه عام خلک مو ټوټل د پیغمبر ته ولاړو، عام شخصیت و. پیغمبر علیه السلام چې راغلی دغه د خدای نه صحیح ده، هغه چې خدای راوستولو هغه د کوم شخصیت ورسره و، دغه شخصیت ته هم خدایت کړی ده، دا شخصیت هم په لارې راوستي دي. ته هغوی منځ کې خبرې مه کوه، ته د پیغمبر خبرو نه عمل وکړه. ښه د پیغمبر په خبرو څنګه عمل وکړم؟ پیغمبر ته څه ویلي دي؟ تفریح مه جوړوه، په دې فساد مه جوړوه. پیغمبر علیه الصلاة والسلام وکسه پیغمبر علیه السلام ویلي دي وکسه پیغمبر علیه السلام ویلي دي ویل انبیاء نه وروسته بهترین انسان ابوبکر ده. ته د پیغمبر خبره منې؟ ما حدیث کې نشته، ما کتاب کې نشته، څنګه باور وکړم؟ دز خو اوري ما کتاب کې نشته، ما کتاب کې نشته. د دې شپږ نیمو سو مسلمانانو په مخ کې ما ته اتفاق کوو. ته وایې چې پیغمبر علیه السلام کومه خبره کړې ده هغه خبره به منو. په دې بخاري کې امام علي رضی الله عنه نه خپل زوی پوښتنه کوي. امام علي خو به منې که نه منې؟ امام علي منې؟ دا کتاب ته خپله چاپ کړی وي څه نه ما دې په لیکلي ده؟ دا بخاري ده زه د تاسو کتابونو ته په خدای که وخت لرم چې چاپ یې کړم. بخاري نه تا ته اماد راغه، اندغه بخاري نه تا ته ډېر هغې حدیثونه یې پیش کړه، تا باور په لرلو؟ نه. په څه شي؟ اماد د پېژندو اماد ته یو وارې غځی ته مزه دا اوس تا ماته یو خبره وکړه ولې تختې درپسې یم بس پړی مې درپکې اچولی ده درپسې ځم. یوه لحظه ګوره تا وویل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې څه ویلي هغه باید ومنو. نبي علیه السلام د تا له کتابونو تا ته خپل کتابونو حجت زه درته پیش کوم. رسول الله تا ته هدایت دا ډېر غوږ ولې نه نیسې؟ د تا په کتابونو کې په نهج البلاغه کې امام علي رضی الله عنه وایي الانبیاء او وروسته بهترین انسان ابوبکر ده. د تا په بحار الانوار کې، د تا په وسائل الشیعه کې، د تا په من لا يحضر الفقيه وغیره کتابونو کې علي رضی الله عنه نه دا خبره سي دي الانبیاء او وروسته بهترین انسان ابوبکر ده. یا په بعض کتاب وګ ونیسه د ما په دې بخاري کې علي رضی الله عنه وایي خپل زوی پوښتنه جنې کوي محمد ابن الحنفیه د علي رضی الله عنه زوی وایي یا ابتي ای پلارجانه له نبي علیه السلام نه وروسته بهترین انسان څوک ده؟ وایي ابوبکر ده. وایي بیا څوک ده؟ وایي بیا عمر ده. بیا ورته وایي چې بیا څوک ده؟ نو بیا د زوی ورته وایي چې بیا ته یې وایي انا رجل من المسلمین. یعنی دا د علي رضی الله عنه عاجزي و چې د یم په دې څلورو خلیفګانو کې بهترین انسان د انبیاء نه وروسته. خبره دې خلاصه شوه. اوس د نبي علیه السلام دغه خبره ته منې او که نه منې؟ خبره دې خلاصه شوه. اوس ما خبره ته وایي چې ده پیغمبر علیه السلام چې راغو هغه مسلماني جوړه کا او کوپر خلاف راغی. پیغمبر چې راغی د کوپر مسلمانۍ ما څه خبره شوله نه پکې څه دا خبرې شوې چې پیغمبر دا ویلي دي. پیغمبر څه ما ته کتاب کې څه پرېښلي دي هغوی نه عمل کړی ده، شکر الحمدلله. او ته چې صبر علي جان په کوم کتاب کې پرېښي درته؟ ما ته د شیعه فقې کې کوم کتاب دی ما ته مغه نه پاتې دي، زه مغه نه عمل دی، مغه نه ایمان ده. د تا خو همدغه کتاب د امام صادق علیه السلام وایي چې قرآن ولله زره آیات ده. خدای وایي الله جل وعلا وایي د قرآن کې څوک تغییر نسي راوستلی او د تا کتاب وایي چې ولله زره آیات ده. دا کتاب دې اوس منې؟ دې ځواب مدیر کو کنه آیا که ایمو پکې کې آیا که دا خبره وي خدای ایمو دین دی که دا مو ته پرېږده که ښه د تا دین ده. اوس الله جل وعلا وایي لا یأتیه الباطل من بین یدیه ولا من خلفه. په دې قرآن کې څوک یو حرف نه زیاتولی سي نه کمولی سي. که څوک داسې عقیده ولري چې قرآن کې یو حرف کم سوی یا زیات سوی دا کافر ده. آیا که تو قرآن مجید پر ایمان پلاری پورا ایمان ده اهل سنت والجماعت اهل سنت والجماعت دا عقیده لري که څوک ووایي چې د قرآن کې یو حرف کم سوی یا یو زیات سوی دا کافر ده او مسلمان نه ده.
صحیح ده خبره خلاصه خبره خلاصه اوس علي صاحب تو یو دقیقه اوس تو ووایه چې د تاسې په مذهب کې چې څوک دا عقیده ولري چې قرآن یا کم سوی یا زیات سوی دا مسلمان ده که نه ده خبره دې خلاصه ستاسو ته جواب در کوم جواب ولې نه راکوې جواب در کوم خبره وره د هره خبره کې جواب در کوم خبرې جواب هغه صاحب محترمه د تاسو په مذهب کې دا قرآن تحریف سوی ده هغه مسلمان ده که نه ده زه ته اوس کوم خبره ودرېږه تا قرآن مجید کې ودرېږه جواب راکړه ما ته جواب راکړه دا نور مسلمانان انتظار دي جواب راکړه بس جواب در کوم پرېږده ته چې کوم قرآن باندې ایمان ده کوم قرآن چې ته مانې آیا که هغه ته چا لاس ور یوړو یا چا نامه ورنې زیاته کړه یا چا ورته الفاظ زیات کړو نه بیا ته غږ هم په وکړه دفاع هم په وکړه چې دا ما قرآن مجید کې چا الفاظ زیات کړه څوک یې نشي کولی که چا وکړل هغه ته په نره کافر وایي کلمه قرآن مجید 40,000 آیاته ده کلمه قرآن مجید 100,000 آیاته ده زما قرآن ده د ما دین ده د ما مذهب ده د ما هر چی شي نو خو ته قرآن بیا نه منې کنه ته بیا خپل کتابونه منې پیغمبر ته هجرت وکړو ته دلته پاتې شوې دنیا کې وته غوږ ونیسه اوس دا وای مسلمانان ورونو دا سړي اوس په دې اقرار وکړل چې ما قرآن 10,000 آیاته ده که 40,000 آیاته ده که 1,00,000 آیاته ده پروا نه کوي اوس دغه عقیده قرآن څه وایي الله جل وعلا وایي انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون رب العالمین وایي دا قرآن ما نازل کړی د دې ساتنه زه کومه د دوی ایمان په دغه قرآن باندې نسته کوم چې الله نازل کړی او الله یې حفاظت کړی د تر قیامته به الله حفاظت کوي علي صاحب محترم وایي که د ما قرآن 40,000 آیات ده که 1,00,000 آیات ده هغه وایي د ما مذهب ده خو موږ غواړو همداسې صبر ما جواب مکمل سي علي جان وایي چې د ما دا مذهب مې ده که 1,00,000 آیات قرآن منم که 50,000 آیات قرآن منم زه د تاسو په دې قرآن ایمان نه لرم د ما قرآن چې 1,00,000 ده که 40,000 ده خو موږ غواړو همداسې دنیا ته مو وښیو چې تاسو په دې قرآن ایمان نه لرئ که مو په دې قرآن ایمان درلودلی که ته مسلمان وای تا به ویلو چې د ما دا کتاب دروغ وایي دا روایت دروغجن روایت ده د الله قرآن تحریف سوی کتاب نه ده کوم قرآن چې په محمد رسول الله نازل سوی دا د موږ په لاس کې ده ته خپل دین وایي چې ما دین کې دا خبره غلطه ده خود نر غوندې ته یو خبره ما ته راوړه یوه خبره چې هغه تا ته راوړم نه تا ته زه خالي دا نصیحت کوم چې ته خپل راوړلی نسې د خلکو ته هدایت وکړه د خلکو لارو ته راول پردګونه دلته پراته دي چې مناظرینو تښتېدلي دا خبره وړو شمانو خبره کوي د غوړ سړی ګیره دې پرخلي نه ګیره دې پرخلي ځان د کارینه ما یې خیدا او دغه خلکو ته هدایت وکړي چې کوم رات کې دې سره په مسجد کې دا ودرېږه کاری چې خبره دې وانه اورېدله ته کاری نه زه دلیل درنه غواړم چې د ما بریتو توغیرې ته راغلی خدای دې بیا دلیل راکړه څوک چې دا عقیده ولري چې قرآن تحریف سوی ده یو دقیقه څوک چې دا عقیده ولري چې قرآن کې دا اوس بیا دې کوزومه ګوره بیا دې کوزوم کوزولې خبرې مقصد مې نه ده بیا دې کوزوم یوه خبره دا قرآن تحریف سوی ده کمی و زیاتی پکې راغلی که نه ده راغلی قرآن مجید ما درته ووایي چې د ما دین کې تا کوم قرآن مجید جوړ کړلو 10,000 آیات د جوړ کړه 40 دی جوړ کړه هغه د ما ته جوړ کړه ډیر سپاره قرآن راغلی دی پیغمبر ته ډیر سپاره مجلسي جوړ کړي دي د تا ایمان جوړ کړي دي راغلی دا هغه 100 سپاره قرآن 100 سپارو قرآن علاوه قرآن نشته دی که بیا شته دی هغه بیا تا جوړ کړی دی بیا تا اضافه کړی ده بس افرین علي جان مننه تو اضافه کړی دا یو دقیقه دا د تا کتاب چې اوس وایي چې قرآن 10,000 آیته د دا رښتیا وایي که دروغ وایي خپل ملونه دا شی نه دی اورېدلی ما خپل ملونه په زندګۍ دا شی نه دی اورېدلی لکه کوم آیات ته کړي د زړه سره تا ته ټول عمر دا رب د تکوم جنت ته ته خدای نه پتا په ټول عمر زنجیرانو ځان در باندې وهل او دی الله بنده غوږ ونیس اوس دې زه سم پوهه کړم ګوره د زړه سره د ته د یو ورځې آغا صاحب ته ورسه ورته په دې قرآن کې چې تحریف سوی ده یا دا قرآن ته څوک دا عقیده ولري چې دا تحریف سوی کتاب داسې دی تا ته څه وایي دا خبرې تاسو ته نه دي درښودلې تا ته څه شي درښودلي عمر رضی الله عنه په جنګ کې تښتېدلی عائشه رضی الله عنها
په جنگ کې راوتلي کافره سوي مرتد سوي او لعنت ور باندې وایي ستا ته خو یې دا درښودلي دي او د عاشورا په ورځ باندې زنجیران راواخلي په تورو سرونه ووهئ دا مینه عشق دی دا عشق پکې نشته د پیغمبر نه وصیه نه وه دا اهل بیت چې د پیغمبر نه وصیه نه وه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسیان خو د اهل سنت وو د اهل سنت دي او اهل سنت خبرې ته وښه او درېږه مخته مزه کنه هغه په محبت په هغه عشق ته ویل نه راوځي یو دقیقه ما ته به د اهل بیتو خبره منو او که نه منو اهل بیتو خبره نه ته د اهل بیتو سره مینه لري که نه لري یو دقیقه اهل بیتو خبره به منو مخکې له مینې د اهل بیتو خبره منل مینه ده او که نه منل مینه ده اهل بیتو باندې عمل کوله مینه ده اهل بیتو ته کوم زنجیر کوم د یا حسین غږونه کوي دا یا مینه ده خبر نه منل مینه ده نه او خبر نه منل مینه ده دا مرسته شرمېږم د اهل بیتو خبر منل یو دقیقه یو اوس ګوره کمال دې قرآن نه درته ثابت کړل چې ماتم کول زنجیر وهل مخ وهل سینه وهل ګریوان شلول تورې جامې اغوستل کمال دې قرآن درته ثابت کړل چې دا حرام دي بیا خو یو حدیث کې بل دی پیغمبر علیه السلام یو جنگ کې غوښ شهید شول ودرېږه پیغمبر سره نږدې یو کس و یو نږدې کس و ودرېږه ته یوه خبره هغه خبر شو ودرېږه خبره خوشه ګوره په هره خبره کې سراګیر سي بل ځای ته لکه هغه د شپې یو مرغه زه ته ایماغي خبرې جواب در کوم ته زه ځان وایم که نه ځان ویلې جواب در کوم په همدغې جواب در کوم خو ته ځونه پیایي له قرآن بیا لاړلې ده د قرآن له عقیدې دا روایت خلک ته ماته زنجیرونه ولیته کوم سړی چې ځان وایي حدیث چې دی په کتاب کې راغلی د قرآن خلاف د دې منډه واخیسته د خبرې نیول کې د تاسو د توره بروډ والا وي لږ تاسو به هغه ور وکړئ خبرې باندې زه دې ته خبره کوم دا بیخي غوږ نه سینه دا ماشین مخه شروع ده ودرېږه عبدالخالق ودرېږه دی ماته ووایي تاسو امام حسین متن باندې ځانونه وهئ دا کوئ هغه کوئ د پیغمبر علیه السلام یو غاښ شهید شو هغه کس ورسره و نامه یې نه راځي تا ته به پتې وي چې هغه خبر شو یو غاښ یې مات کړو دا نه ده بل یې مات کړو دا نه ده بل یې مات کړو دا نه ده بل یې مات کړو دا نه ده ټول غاښونه یې مات کړه چې ټول غاښونه یې مات کړه د مینې خبره وه د پیغمبر صحیح مینه وه لکه که زه خو امام حسین سره مو مینه ده که زه سر زنځیر وایم نه کسه که نه غلط کسې دا خبرې تو نریکشن کوي تا اوس روایت راوړل غوږ سته د مسلمانانو په مخ کې دغه خبره چې تا وکړه چې هغه چې ټک راخیستی ولو ډز یو غاښ یې مات کړل ډز بل یې مات کړل ډز بل دا په کوم کتاب کې د هندوانو په کتاب کې بیا سره د مسلمانۍ هیڅ نه خبر ته صرف فساد دی فساد دی الله بنده خدا روایت خو ما ته وښیي چې په دې کتاب روایت تاسو الماری ډکه ده ته کتابونه نه ښکاره کوي ته هغه خبرې ځان سره راوړي چې هغه ته ځان د مسلمانانو په مخ کې کوم ښکاره نه کړل چې په دې کتاب کې په دې لمبر روایت ته کوم ښکاره نه کړل زه به بیا بیخي انسان یم مسلم بخاري ده چې یا مسلم بخاري بخاري د خدای قسم مسلمانانو هغه کې ټول ایتونه دي ټول مو ملایانو د سره پیش کړي دغه دي غوښه مسلمانانو ستاسو ما سره میلمانو ناشته ای مسلمانانو دا کوم کتاب ده دا مسلم صحیح مسلم یو دا بل کوم کتاب ده صحیح بخاري وکه په دې کوم کتاب کې راغلی زر دا د دوه تا خلی ورزر دلته ورزر کتابو نامي مکمل مغوي دي او منځ کې د چاپینګ تاغ ده یو دقیقه زه اوس کتاب درخیم اوس ګوره کتاب البطن امام البطن وصفحه في بطن وروي من البطون وقال امام البطن وهو حديث صحيح اوس دی ومنله سیده دغه کتاب چې مې درته وښودل زه تعالی یوه خبره وکړم کتابونه ما نه دي پړاو کړي زه تاسو کتابو ته نه یم ورته څو خبرې کوم عبدالخالق خبره وکړه عبدالخالق ودرېږه صفحه 50 في البطن وروي امام البطن ورواته كل البطون صحيح کری ته دی اوس دا کتاب ومنه کری ته خبره وره کنه صحیح ده کتابونه ته غایي ودرېږه خدای دې بي خو بنیاد ما سره ته ټکه کتابونه نه کیوه کنه ما به مقابله د سره کتابونه خبرې درته کوم تعالی ما کتابو مقابله را
ته مالا کتابونه غږی اوس ما ته دا ووایه علي صاحب پښتو کې غږیږو آغا صاحب بات سن ما تا ته وویل چې ته کنه د محرم په لسمه زنجیر وهې کنه صحیح وایه سینه وهې کنه دا کوم امام درته ویلي چې دا کار وکړه پیغمبر ته دنیا نه هجرت کولو ویل یو مې قرآن پرې خو یو مې اهل بیت پرې ښه دی وشي نه یو تاسو نکاح شو هغه ټول قرآن مرتب کوي اهل بیت هم د موږ د زړه سرونه دي اهل بیت علیهم الصلاة والسلام شي امام حسین تام دی ټول د امام دا ټول وعلي جان خلاصه ده خبره وعلي صاحب قربان دي سم خبره دي ما ته خلاصه ده یو روایت له یو امام نه راته وخیه په خدای قسم دا مخکې چې مې کوم میلمه ناسته دې ته وم چې لوی چړو راواخله په دې سر مې واهه داسې د اهل بیتو په مینه کې یو امام راوخیست درته ویلي دا کار وکړ مهرباني زه به تا ته 50 کتابونه دي تا درته وخیم چې امامانو درته ویلي وای دا کار مه کوئ دا حرام و ناروا ده یو کتاب یو امام راته وخیست هغې دې ویلي دا کار وکړه مهرباني امام څه کله زه امام ځان وایم که نه له امام کوم خاک و هغه خاک واجب وایم چې امام په خاک و یزید په نه خاک و ها علي صاحب څلورم امام دي څوک و زین العابدین علیه السلام دغه نوم څه شی و زین العابدین علیه السلام و که نه مخ دي تور څه خیل دې خبرې کوي کري کوم ډول سړی ته تر اوسه پورې غږېږې په روایاتو صحابه وو کې په ابوبکر او عمر کې غږېږې او د څلورم امام نوم دې نه ده زده شرمېږې نه بلا د اهل بیتو در وګرځېږه حیا نه لري دا نوم دې ته واخیستو ویلې نوم څه شی و د امام زین العابدین علیه السلام نوم څه شی و تا لکه یو امام نوم درځي که نه د امام زین العابدین علیه السلام نوم څه شی و خو امام زین العابدین و که نه نه خیر دې زړه سره قربان دي سم لږ شرم و حیا وکړي د هغه نوم علي ده علي ابن الحسین دغه یې لقب د زین العابدین زین العابدین لقب دین نوم لقب علي ده بلاګي در وګرځېږه کته تیزنه ته کومې که نه ته فساد کوه خپل اهل بیت نه پېژنې امامان نه پېژنې غرق سي په شهید په شرمونو وشرموه روافض دي په شرمونو وشرموه راځه په خیر بابا عبدالرحمن صاحب که دلیل وي مسلمانانو یو دوه کسان دي هغوی اسلام قبلوي یوه زنانه ده یوه نارینه ده ان شاء الله الرحمن تاسو مسلمانانو دغه لایف در سره اسکرین مو نه ده ټکولی 200 کسان 200 مسلمانان یاست دا اسکرین در سره وټکو ویډیو در سره شیر کړئ ته ورسې الله مجبور درکړي مې شیر کې ورته زمونږ ته ورسې عبدالرحمن نه شیر کړی واه کار نه کرم له مې شیر کړی ورته عبدالرحمن ها ته نواز ودرېږه دا لایف عجیبه سوی د دلته د ما دا کامرم نه غټېږي په دې باندې دوستانو دا اسکرین ډیر در سره وټکوئ ان شاء الله الرحمن لایف ولاړ ده ماته دوستانو لایف ولاړ ده دا یو کس کړه کارسګار ریپورت دا زوی اوس ریپورتونو ته زور ورکړل قاری صاحب سعید متا صحیح کا تشخیص کړی السلام علیکم وعلیکم السلام سوال د قاری صاحب ته مزر لیف شیر کې لیف نمبر ټیپو کې مونږ ته ورسوي عبدالخالق لګ مو پرې دا قاری صاحب سره سوچ جمع کوو څوک یې مهرباني وکړه نوم سید مصطفی دی د پرچیناریوم تو باندې څو کوېسچنې چوو سوال به زه تو باندې چوم سوال به ته دولس امامه یې الحمدلله امام جعفر صادق علیه السلام منونه یم او د مغو مذهب سره تعلق ماشاء الله د امام جعفر علیه السلام منونکي د مسلمانانو وکسیه صبر نو خو یوه خبره به کوو ته د موږ میلمه یې موږ به دې قدر کوو
ته دې کرشتنی وکړه دې سوالونه وکړه زه به جواب درکوم بفضل الله وکرمه لیکن سی کله مې بیا جواب درکول بیا به غوږ نیسې او په دې لس سوالونو په بدل کې د ما یو سوال ده د دې به جواب راکې مهرباني وکړه راځه په خیر بالکل اشو زه د ځنه کسون یو صبر وکړه یو صبر د زړه سره صبر د مسلمانانو ته وایم د قبیلو مبارکي مو نظر کړي بیخ مو ووزه دا دلته سی اوسه وکړه سی مبارک سه ډېر مبارک شکرې سي ماشاءالله ماشاءالله تبارك الله ماشاءالله ارے تکبیر الله اکبر الله اکبر الله اکبر خدای نام الله ډیر خوشاله څخلو او کاری صاحب مبارک شه دا خو د مولانا سمیع الحق صاحب ولې پوزیشن دی په وکړلو او دا د یعقوب صاحب محترم په شکل باندې ده مننه مهرباني کاری صاحب سوال به مو تو باندې او جواب تر کې ز څنګه سوال تو باندې چوم ته مو ته وګ نسی او ته جواب رکې ز به تو ته وګ نسو د مکم کسان چې د مکم کسان چې تو ترخیجی دو لکه مثلا نه پیږي او مثلا دوره پوهه نه لري بیا موږ لکه پوهه لرو بیا مطلب د دوره علم نه یم دوره مطلب کاری نه یم او دوره کتابونه پوهه انسانیه کنه تو پوهه لکه دوره پوهه نه لرم واګونه سکن ما ته اول مته واګ نه سکن اول د تایم څو دوره پوهه نه لرو په صورت تیر سوال دی وکړه ډایرکټ دی سوال وکړه ورته دغه انا زمریا پته نه هغه تو کې واخو به ده کنه ته کله زه تو باندې سوال کوم بیا ته کله جواب سوال کمپلیټ نه وي ته مطلب د شروع شي ته به دارې سوال باندې صحیح شواله ها باغی پیدا کی چو د حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم د مغو ورثات صحیح ده کا ما ته وای سوال کوم خبري ما کوته بیا ما ته وای چې د دې چاو سوال وکړه غر سوال در خطو داري غزه ته باندې سوال چوم کا باغی پیدا د ایمو پیغمبرو وګنه صحیح ده کا خو بیا تلک متبدی باندې لګ مو پوي کا صداغه باغ پیدا آیا در زنا عالمونو مریدلی دي توش عالمونو د خپل عالمانو ته باغ پیدا عادت رسول الله واقع مسلمانو ته کړی دی وخت ده رسول الله واقع مسلمانو ته کړی دی بیا ځنه مو ملایونی سنا داغه مطلب ده تقسیم کیدا شي او نیم بیبي فاطمه زهرا تیر کړی دی او نیم بیبي عائشه تیر کړی وخت ده خو کای اسلام ته ور کړی دی دا کوم د باغ پیدا کومه ایریا د کومه علاقہ ده کای اسلام ته ور کړی دی بیا عمر او ابوبکر دوه څه حیثیت دوی لرلو سو دي دغه کې د پان شي او کبیا د خپل لور ته ور کړی دی بیبي فاطمه زهرا موسی پوری نه و حدیث نه و راوی کی او نه و بل څه هغه کې شتاده څنګه بیبي فاطمه زهرا دوی ته اجازه ورکړې وي چې ته یمو بلور سره د پان شو دی باندې لکه مو پوي کا او البته زته نه دا کوېشن چوم چې دوی حق نه لرل سو د پیغمبر سره د پان شي دوی مطلب ده چې غصب کړي دوی مطلب ده غصب کی حق دي مسلمان سره غصب کی نشي حق مسلمان سره غصب کی نشي خیداله په دې باندې لګوس مو پوي ها باغی فیدک دی چاو حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم دای چاته ور کړیو لکه موته توس ولګن ځن لیمون توسي ولې مو ولې وخت ده پرېګ د عالمان ما او تا خبرې کو باغی فیدک چاته ور کړیو نبی علی السلام دوا روایت دي چوغي چې دا اسلام د لپاره واقف شوی چوغي چې نه دي خپل مطلب ورثات پتی کیږي کنه لکه زوس مصطفی یم مو زوای وی او مو لور وی مو ورثات مو البته ته اوس کوم یو وایي ته وایي چې اسلام ته میراث پاتې شوی ده او که فامیل اهل بیت ته میراث ادبو باندې مو پوي کا ورثات دغه الوت وی او رجونی عمر ابوبکر غصب کی خاک دي کای اسلام ته ور کړی وی دوی څخه حق له دوی کی خاک شوی دي صحیح
یعنی ته اوس وایې چې ما پوهه کړه اغا صاحب محترمه زه بیخي حیران پاتې شوم هلته ما ته وایې چې سوالونه در باندې اچوم څوک رښتیني لرم دلته بیا وایې ما اوس راته غوږ سره غوږ مه دی ځکه تا نوم څه شی دی؟ ایمو ودرېږه تا نوم څه شی دی؟ یوه دقیقه ایمو چې اختلافات دی که نه موږ چې صحابه نه منو که نه صحابه ایمو اختلافات اندا دی چې صحابه دي دوی د بیبي حق خوړلی دی موږ خپل شیعه یو که نه خپل دوی حق خوړلی دی د بیبي غوږ نسه ما خلاص بیا خبرې نه دوی د بیبي حق خوړلی دی موږ ځکه نه منو نوره وام اوریدل دا تکراري خبرې مه کوه وا په قرآن وام اوریدل دا دوه غوږونه الله را کړي دي دې دپاره چې تاسې خبرې واورم وام اوریدله د زړه سره قربان دې سم اوس غوږ سم مسلمانانو د تا نوم څه شی ده سید څه شی د نوم ده سید څه شی ده سید مصطفی جانه د زړه سره تا وویل چې صحابه و د فاطمه رضی الله عنها حق غصب کړی د دی غاصبین و ظالمان وکنه دا دی ویل کړي ونه انده بالکل مستحم صبر کنه ابو بکر دا حق غصب کړی وکنه ظالم وکنه زه ته دایم چې دوی لکه ایمو ته یوه پریکټیکل یوه جامه اوس د ما وخت تفصیل بیا په خپل وخت کې کوه ابو بکر حق ورکړی و که نو ورکړی نه ورکړی نو ابو بکر ورکړی نو عثمان ورکړی او نو عمر ورکړی نو عمر دوی ظالمان و که ظالمان نه و دغه زه به تا ته مو دی الله بنده یو څوک چې د چا حق واخلي او خېټه ورباندې واچوي او هغه حق چاته نه ورکوي دا خلق ظالمان دي که نه دي یا وایه هو یا وایه نه ظالم بالکل دا ظالم کیدای شي دا ظالم دی شاباس دغه حق که امام علي رضی الله عنه ورکړی هغه هم ظالم ده شاباس بی تا اول مو دغه نه پوښ کړه امام علي علیه السلام یا نه شاباس یاري ماته مه وایه اوس که چیرې امام علي دا حق نه ورکړی هغه به هم ظالم وي که به نه وي بالکل دا خبره الله اکبر ای مسلمانانو دغه سړي امام علي رضی الله عنه تم ظالم وویل امام علي علیه السلام ته ما څه غوږ ونیسه تا ته مو ولسه کله د بیبي حق چا خوړلی هغه ظالم دی تو ولا چې امام علي رسول خوړلی ده امام علي خوړلی ده یو دقیقه نه صبر ودرېږه زه ته خبرې نه به ته ودرېږي آغا صاحب محترم لطفا اوس راځو بیرته خپلې مسلې ته راځو اوس علي رضی الله عنه له عثمان رضی الله عنه وروسته خلافت کړی که نه ده کړی خلافت خو دوی هغه خپل ځای کې اسلام بدرګه هغه خلافت خپل ځای کې دی صحیح دی کنه دوی غصب کړي خلافت یا دوی غصب کړي جواب راکړه بیا د تو دین سره ما څلورم موږ دا ومنله ودې الله بنده په پښتو درته وایم ابو بکر ظالم عمر ظالم عثمان ظالم العیاذ بالله دا درې سره خلیفګان د اسلام ظالمانو علي رضی الله عنه د اسلام خلافت 15 کاله وکړل کې ونه کړل په دغه 15 یو دقیقه په دې 15 کاله وخت کې لا اله الا الله لا اله الا الله زه تاسو مو کمپیوټر کوم مونږ د سپور وچولو کا دا ته ثابت کوي چې عمر ابو بکر عثمان ظالم دا خو تا دا خبره وکړه او ابن آدمه او سید مصطفی جان تا دا خبره وکړل چې ابو بکر او عمر او عثمان دا ظالمانو د فاطمه رضی الله عنها حق نه دور کړی اوس علي رضی الله عنه 15 کاله خلافت کړی ده دغه حق فاطمه رضی الله عنها ته نه دور کړی امام حسن او حسین ته نه دور کړی آیا علي رضی الله عنه ظالم ده که نه ده د دې جواب راکړه مایک د خلاص په جواب ورکړئ ما بنده مایک د ته بندای میک بتنه بندای تو ما وغه سم میک بتنه بندای لطفا غوږ لطفا دا ته ثبتای کنه ثبتای دا ظلمون دي کنه دي څخه کې نه د ور کړي د پیغمبر لور ته دا ظلمون کې دای شي کړي یا الحمدلله نه ظالمان وو او نه دي کچيري نه څنګه ظلمون دي وای غونې سال امام علي السلام ته ورته امام علي السلام نه د ور کړه غاز سوال در کوم هغه جواب زه ته در کوم تخت بنا خبر نه کړی سه ویګ باندې سا خبرې نه بکر تختی نه تو ته زوال تو نه د بیبي حق غوړم تو نه د ته د یای ته د پیغمبر هغه هم جون سینیوم صبر وکړه تلیف
غوږ ونیسه ته دې زه د پیغمبر مطلب دفاع کوم د پیغمبر دفاع نه کوي ته د پیغمبر توهین کوي صبر وکړه لیف خراب ده دوستان لیف شیر کوي از قرض سکرین ولاړ ده ډبل ټیپ کې مونږ ته ورسوي دا هله زه بنځه کسان ته ورسوي ډیر کوي دا خلق ریپورټونه وهي یو دقیقه صبر وکړیا بابا عبدالرحمن صاحب ته دوستانو کلمو بعضې ملګري میسج ورته وکړي چې هغه کسان تیار دي که نه دي تیار اوس دې سړي ته زه وایم تا وویل چې دا درې خلیفګان ظالمان دي دا دې وویل که دې ونه ویل وسایم بالکل کا علي رضی الله عنه دا حق د خپل خلافت په زمانه کې حسنین ورته ورکړی که نه ده ورکړی سټاپ ایدی جواب زه دیر کوم خلاص شواله تو صرف انده تو سپول عثمانو کې دي جواب دیر کوم خود دو ته ثبتای چې دا چوت د اورمنی خاک خوړلې دی هغه ظالم دی کنه دی صرف نه وایا بس تا خوړلې نه ده د اهل سنت والجماعت په مذهب کې په دین کې زه امام علی علیه السلام جواب دیر کوم چې امام علی علیه السلام بیا د بیبي خاک ویلی نه وخوستل هغه زه ته جواب دیر کوم خطر ته دا وایا چې آیا چې د بیبي اورمنی خاک دغه خاک